السلام علیکم ویلکم ټو کورس سلیکټ زم تاسو انستراکټر محمد علي. څنګه چې تاسو ته پته ده موږ د مایکروسافټ ایکسل سیریز شروع کړې ده. جی نن به موږ په مایکروسافټ ایکسل کې یو بل امپورټنت کمانډ ډسکس کوو چې هغه د موږ سره ګولسیک کمانډ. په ګولسیک کمانډ باندې موږ نن روشنایي اچوو یعنې رڼا به پرې اچوو، هغې باندې به ایکسپلینیشن کوو. جی دا موږ سره استعمالیږي. چې دې لپاره تاسو ما یو پریکټیکل اگزامپل اخیستی دی. یعنې سپوز کې دا ما سره ډیټا راسه دا ما سره آیټمز نیم شو، دا د دې کوانټیټي شوله او یونټ پرایس دا موز په 10 روپۍ دی، یعنې یو موز په 10 روپۍ دی، نو ټوټل روپۍ دا راغلی. یعنې زه یو دکان کې سپوز ما یو خپل دکان دی، هغه کې ما سره دا آیټم راسه دي په دومره کوانټیټي کې دي، په دومره زه ما حساب وکړو، ما 40 موزونه راغوښتي دي، هر ځای نه مې چې راوړل، د چاینا نه مې راوړل یا مې د بل کوم مارکیټ نه راوړل، صحیح ده. زه دلته خرڅوم په 460 روپۍ باندې. نو ما حساب وکړو دا ماله جوړوي سپوز کې 2,11,600 روپۍ. زه مې یاره دا خو زما تاوان دی، د دې موزونه نه ماله پکار دي چې زه جوړې کړم 3 लाख روپۍ. زه ته جوړې کړم 3 लाख روپۍ. نو زه مې چې یاره د دې موزونو نه به زه ټوټل د دې 40 موزونو نه به زه ټوټل 3 लाख روپۍ جوړوم، خو زه دا یونټ پرایس زه کم ځای ته وخېږم، یعنې 100 روپۍ زه دا یونټ پرایس زیات کړم چې د دې نه زه 3 लाख روپۍ جوړې کړم. کنسپټ خو کلیر شو که نه؟ نو دې دپاره موږ سره ګولسیک کمانډ دی. نو زه به راشم ګوره زه په دې ټوټل پرایس کې کلیک وکړم، تاسو به راشئ چې ډیټا ټیب ته، ډیټا ټیب کې به چې تاسو پر کاسټ ګروپ ته راشئ او په دې کې به په واټ اف انالیسس باندې کلیک وکړئ او نیکسټ هیر وی هیو ګولسیک کمانډ په دې باندې به کلیک وکړئ. ما ګوره دې سیل کې کلیک کړی نو اټومیټیکلی دا سیل سلیکټ شو. ګوره موږ سره دلته یو ډایلاګ باکس اوپن شو، تاسو لیدلی شئ. په دې کې موږ نه سیټ سیل غواړي، وایي کوم سیل ته ډیری. زه مې یاره دا کوم سیل چې ما ډیر کړی دی د دې اماونټ زه زیاتوم، صحیح ده. ټو ویلیو یعنې وایي کرنټ ویلیو خو دا ده، ویلیو کم زیات دی، څومره بړاول غواړې. زما دا 2,11,000 روپۍ چې کومې دي دا به زه رسوم 3 लाख ته. څو ته 3 लाख ته به زه رسوم. نو چې 3 लाख ته زه رسوم، اوس ما ته بای چینج سیل کې څه شی زیاتول غواړې، زما زه یا یونټ پرایس زیاتول غواړم، یعنې د دې دا اماونټ زه چې څنګه په اوکې کلیک وکړم، اوس ګوره 460 دی، زه څنګه اوکې کړم، اوس ګوره اټومیټیکلی ما له پکار دی چې د 460 نه 0 روپۍ یعنې د دې دا یونټ پرایس څه کړم 547 ته ورسوم، نو علاوه ما له دا 3 लाख روپۍ جوړې. داسې دا ټول که تاسو مطلب کوئ چې پن دی او په 12 روپۍ چې زه خرڅوم 50 دانې د ما سره 144 روپۍ جوړې، ته چې نه نه به زه 500 روپۍ جوړم. وګوره تاسو به څه وکړئ، دلته به کلیک وکړئ واټ اف انالیسس ګولسیک کمانډ او دې کې 500 ولیکئ، څه به ولیکئ 500 او دلته به راشئ. ګوره د بای چینج سیل کې به دا 12 دې به اوکې کړئ. دا اوس ګوره موږ له پکار دی چې 12 چې کومې روپۍ وي کرنټ د هغې نه مطلب 22 روپۍ باندې دا خرڅ کړو، هله موږ له دا 500 روپۍ جوړې کړي. دا و چې موږ سره ګولسیک کمانډ. زه امید لرم تاسو مکمل په دې باندې پوه شوي یاستئ. Thank you so much. Wassalam.